سبرتوی دغ جنکو کی یو دو جنکی راسری چی شپک کال کی وغیرہ ظلم نہ کړي شپک کال اگدا زمانہ دا دی کی گرمی راضی پدی کی اخنی راضی پدی کی غم خادی راضی کور کی خپلوانو کی دا ټول دا اللہ دا دین نا قربان کری دی او یو ورځ غیر ظلم نہ کړي هغه دا الکانو اتکال کورسی د جنکو شپک کال کورسی یو بل مدرسې تلاړم حال تر بخاری شریف ختمو هغه راتو فرمایل دی کی وما شمنا سرا چشپک کال کی وغیرہ ظلم نہ کړي فرمائی دا محنتونه روان دي دا کوششونه روان دي دا تیر روزانه دا بد روزي نه مخکي د ملکنی جنسي کی چکم د بنات مدرسې دی داغی کی چکمی ماشمان ممتاز راغلی دی درجو کی خپلی درجی کمی زنانا و جنکی ممتاز امتحان کی راغلی وفاق المدارس داغین پارا دی انعامات پروگرام کرو یو زنانا ممتاز راغلی و پخپل درجہ کی آخر نئی درجہ کی عمر 50 کالا عمر دے ممتاز راغلینا 50 کالا کد سڑی عمر می دیر کمزوری زنانہ دا سڑی پا نسبت سر زیادی کمزوری فرمائی دسترگو نظر آغا کمزوری دا غنو قوت کمزوری دا لا سخفو قوتونا کمزوری دی خود قرآن سرے منانا دا حدیث سرے منانا محنت اکڑے کوشش اکڑے نے 50 کال عمر کے دا ممتاز راغلے دا غی سرا دریما شمانی دا غی لنا دا باقیدہ فاصلاتی اگردی دا غیم علوم حاصل کری دی دا دا علماء محنتو ندی دا دا علماء کوششو ندی او دا محنت دا خدای دا خلق بسنگ جنت تلالش سنگ با دا جنت تطلو قابل اگردی ہر سڑے با جنت تندی دا چاقی دا برابری ایمان برابری اخلاق برابری پاک او خلی زندگی تیر کری پاک خوراکی کری آغا سڑی با جنت تدی دا علماء محنتو ندی خدای دا خلق نسبت با قرآن سر سنگ پیدا شی دی بسنگ جنت تلال شی دغا محنتو نشروع دی کہ منگ تعلق دا حق علماء سرو انشاءاللہ بچوں کے معلمان پیدا کی گی حافظان با پیدا کی گی قاریان با پیدا کی گی او دغا بچی با دخپل مور پلارتا بیداری بعض خلق زمان دا گرد نوا خلق نیکان خلق خب بیکارم پکشتا آگئی وی دا علماء سو دی بیکار علماء دی اے دا اللہ بندہ ما خستا بچی تا قرآن خود لے ما استا بچی تا ایمان خود لے رہے ما استا بچی تا عقیدہ خود لے رہا ما استا بچی تا اخلاق خود لی دی ما استا بچی تا مور پلار حقون خود لی دی ما استا بچی تا پٹکے پسر کرے رہے ما استا بچیانو تا لپٹاو پڑونے پسر کرے رہے بہترین اخلاق نو تا خود لی دی سنگوی دا علماء سوری دغا خلق داغی بچوں کی بچر تعلیم پیدا نشی شرط وب کے حافظ پیدا نشی شرط وب کے قاری پیدا نشی شرط وب دخپلو کے شرانونا دا عزت خبروانوری چی دنیا کے عزت نشتا آخرت کے بے عزت نہیں دا چاہ دا علماء سر تعلق نے دا چاہ دا صلح سر تعلق نے دا چاہ دا حق مدرسہ سر تعلق نے داغی بچوں کے معلمان پیدا کی گی داغی بچوں کے حافظان پیدا کی گی داغی بچوں کے قاریان پیدا کی گی پدغ طریقی سرا تعلق دا حق علماء سر ساتی او دغ رنگ دا حق مدرسہ سر ساتی دغ مدرسہ دا ستاسو مدرسہ ستاسو بچی پدی کی سبقو نوی تاسو دا پار عزت دے نو کوشش کوئی چدا نورم مخپوڑان دلالش قاریان صاحبہ
طالبان داغي بضرورتونه داغي ضرورتونه پوره کوي دغه بچیانو طالبانو بضرورتونه ګرمي د یخو بو ضرورت بي د پکی ضرورت بي هغه یخو با هغه ته مهیا کوي هغه د پکو تنظیم دا غیر پارو کی دا ستاس بچی دی دا ستاس سر پار عزت دے او انشاءاللہ قرآن زمونگ دا طول دا پار دا عزت کتاب دے قرآن دا عزت کتاب دی دنیا کی ہم قبر کی ہم او میدان محشر کی ہم کہ زمونگ نسبت دا عزت والا کتاب سرو اللہ بمونگ تا دنیا آخرت دوارو کی عزتو نرا کی گرمی را دا سو خبر مستاس خدمت کی اکڑی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین صحیح نا ختم انشاءاللہ کی او بیا با اجتماعی دعا کی دا قرآن دا ختمون مقرر دعاگان قبلی کی طول غیتا اتفاق سری